د خپل غزل مصره مې ته چاپېر کړه د خپل غزل مصره مې ته چاپېر کړه څه داسې زلزله مې ته چاپېر کړه د خپل غزل مصره مې ته چاپېر کړه څه داسې زلزله مې ته چاپېر کړه جینۍ روڼ ویشتلې وه خوره وره پرته وه جینۍ روڼ ویشتلې وه خوره وره پرته وه راټوله مې کړه خپله لوپټه مې ته چاپېر کړه راټوله مې کړه جینۍ روڼ ویشتلې وه خوره وره پرته وه راټوله مې کړه خپله لوپټه مې ته چاپېر کړه او د خوږ زړه پرهارونو له مې نوې ژبې ورکړې د خوږ زړه پرهارونو له مې نوې ژبې ورکړې یوه سلیکه تې چاپېره وه خو ښه مې تې چاپېر کړه د خوږ زړه پرهارونو له مې نوې ژبې ورکړې یو سلیکه تې چاپېره وه خو ښه مې تې چاپېر کړه او کوڅه کې یو خیرن ماشوم د سوال ورغوی کوک کو کوڅه کې یو خیرن ماشوم د سوال ورغوی کوک کو روپۍ مې جیب ته کوزې کړې تسمه مې تې چاپېر کړه روپۍ مې جیب ته کوزې کړې تسمه مې تې چاپېر کړه او په دغه او په دې نشه کې ځمکه اسمان فرق په دغه او په دې نشه کې ځمکه اسمان فرق چې ستا سترګې مې ولیدې کوزه مې تې چاپېر کړه او په دغه او په دې رڼا کې ځمکه اسمان فرق چې ستا جبین مې ولید او ډیوه مې تې چاپېر کړه او زمونږ د وړو خلکو خوبونه هم واړئ خوبونه هم واړئ یو سور بایک مې واخیسته او خپه مې تې چاپېر کړه یو سور بایک مې واخیسته او خپه مې تې چاپېر کړه او زمونږ د انګړ انځر به صرف د جاناني زمونږ د انګړ انځر به صرف د جاناني او کیکر مې ورته وتړل خیره مې تې چاپېر کړه یو چمن دی یو سپرلی دی دا زیاتې دی یو چمن دی یو سپرلی دی دا زیاتې دی چاله ګل چاله ازغی دی دا زیاتې دی یو چمن دی یو سپرلی دی دا زیاتې دی چاله ګل چاله ازغی دی دا زیاتې دی زما ګوتو کې میخونه دي مزدور یم زما ګوتو کې میخونه دي مزدور یم او ستا په ګوته کې غمی دی دا زیاتې دی ستا په ګوته کې غمی دی دا زیاتې دی او ستا قومي ګل نورپرست دی او ګلاب دی ستا قومي ګل نورپرست دی او ګلاب دی او زما غریدی دی دا زیاتې دی ستا قومي ګل نورپرست دی او ګلاب دی او زما غریدی دی دا زیاتې دی او د ستم چړې دي نورې هم تېرې که د ستم چړې دي نورې هم تېرې که که مې وویل زیاتې دی دا زیاتې دی که مې وویل زیاتې دی دا زیاتې دی او ته چې کم ځای نه د خیال بیچو کې تړې ته چې کم ځای نه د خیال بیچو کې تړې زما هغلته تندی دی دا زیاتې دی ته چې کم ځای نه د خیال بیچو کې تړې زما هغلته تندی دی دا زیاتې دی او زما لاسو کې ګلونه دي غونچې دي زما لاسو کې ګلونه دي غونچې دي او ستا په لاسو کې غرګې دی دا زیاتې دی او دلاور دومره پړه کمزوری نه و دلاور دومره پړه کمزوری نه و خو جانان یې بکیلی دی دا زیاتې دی دلاور دومره پړه کمزوری نه و خو جانان یې بکیلی دی دا زیاتې دی او څو ځل دې د منصور مرۍ خفه کړه څو ځل دې د منصور مرۍ خفه کړه خو لا هغسې ژوندی دی دا زیاتې دی ډېر ښکلی ډېر اعلی منصور صاحب دغه کتونکو له اخره کې څه لنډ غونته پیغام ورکول غواړئ نو بالکل جي بس زما پیغام مینه ده نور به زه څه ووایم زه خو داسې عمر لوی سړی نه یم که نه خو بس دغه مې کوشش دی او دغه پیش کوم دا بس یو نظرانه ټیک ته جي ډېره زیاته مننه مو کوو چې پروګرام کې مو راسره ناستې وکړو ملګرو ادبي ګلونه تاسو له داسې ګلونه راوړي چې نه پناه لري او نه خزان ولې چې ادب لاپاني څیز دی په دغه لړ کې نن راغلي د ډېر ستر شخصیت سره مو دغه ناستې را جوړ کړو دغه خوندور شعرونه مو واورېدو ګټورې خبرې مې هم تاسو به اورېدلي زده کړه به مو ترې کړې وي خپرونه پای ته رسي تر بلې خپرونې پورې خپل میزبان انضمام ما سره ناست مېلمه او خپل کیمرامین احتشام خان له ورکړي اجازت د لوی الله په امان